بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید لرم چې تاسو بخیر خوشاله وي. په مازه کې به نن به ان شاء الله مونږ الیمنټر استعمالو. په الیمنټر باندې پیج څنګه ډیزاین کیږي هغه به ډیزاین کوو. د دې نه علاوه په هغه باندې به مونږ فوټر ډیزاین کوو او هیډر به ډیزاین کوو. راځو ورډپریس ډیشبورډ ته. زما ورډپریس ډیشبورډ ته خو د دې ټول نه مخکې ضروري خبره دا ده چې کله هم تاسو ورډپریس کولاوئ نو د ورډپریس نه مخکې به تاسو سره زیم کولاوي. زیم کې په زیم کې به اپاچي مایسیکل بل باندې سٹارټ وي. دا ضروري خبره ده. ها دا زما سره د ورډپریس ډیشبورډ دی. په ورډپریس ډیشبورډ کې زما سره الریډي الیمنټر انسټال دی چې ما مخکې په ویډیو کې څنګه تاسو انسټال کړو. که تاسو هغه نه کتلی زما زړه ویډیو ګورئ په هغه کې ما الیمنټر انسټال کړی دی. ها دا زما سره الیمنټر دی او د الیمنټر سره زما سره دا یو بل اپشن هم راغلی چې هغه ته موږ وایو ټمپلیټس. ها دا زما سره هغه پیجز دي. تاسو ته پیجز ښیم چې ما سره کم پیجز موجود دي. زما سره دا پیجز موجود دي. دا پیجز چې کوم دی که نه یو پیجز زو ډیزاین کولی شم یوزینګ الیمنټر چې ایډیټ وذ الیمنټر کله ووهي نو سره به پیجز ډیزاین کیږي. دې ته به وروسته راځو. اول زه هیډر او فوټر ډیزاین کوم. هیډر څه ته وایي، فوټر څه ته وایي. څنګه چې تاسو سره دراز اپلیکیشن دی، دراز دا چې کوم مخکې تاسو ته دا بره ښکاري که نه دې ته وایي دراز اپلیکیشن. دا چې کوم بر تاسو ښکاري که نه دا زموږ سره دراز اپلیکیشن دی. په دې کې دا چې کوم بر تاسو ښکاري دی تاسو وایي هیډر. دا زما سره هیډر ورته ویلی شي یا ورته نیو بار ویلی شي. صحیح ده. هیډر مطلب دا دی که نه چې د بیسیکلی چې کوم د انسان وجود چې کوم بره پارټ هغې ته څنګه هیډ ورته وایو. دغه شانتې په دې کې چې کوم هیډر دی که نه دې ته دا چې کوم دی که نه دا د هغې هغه بره پارټ دی. صحیح ده. ښه دا زما سره هغه هیډر دی زما سره. او د دې نه علاوه زما سره به د دې دا فوټر دی. که تاسو بل ویب سایټ ته راشئ دا زما سره امیزان.com دی. امیزان.com کې بره دا چې کوم تاسو ته ښکاري دا ستاسو سره هیډر دی یا نیو بار ورته ویلی شي. د دې نه علاوه دا چې کله سرچ نه لاندې راشي فوټر دی. فوټر دا زموږ سره هغه فوټر دی زموږ سره په امیزان.com کې. دا د نوم نه ظاهره خبر د فوټر مطلب فوټ مطلب خپې شولی یو قسم لا او هیډر دا هغه سر شولو نو دا هغه بر سر راځي. او د دې نه علاوه باقي چې کوم پارت دی دا په باډي کې راځي چې هغه موږ یو پیج جدا جدا ډیزاین کوو. ها لازم ده چې زما سره دا هغه ډیشبورډ ته په ډیشبورډ کې زما سره ټمپلیټس دي. په ټمپلیټس کې دا زما سره تیم بلډر دی. دا ټمپلیټس کې زما سره تیم بلډر دی. تیم بلډر باندې کله کلیک کړئ نو په دې کې به زموږ سره تیار بلډر پراته وي. الیمنټر څه کار کوي؟ الیمنټر موږ د تیم بلډر یو اپشن راکوي چې په هغې کې موږ خپل هیډر او فوټر ډیزاین کولی شو. ښه هغه به تاسو ته اوس ښکاره شي. دا هیډر دی. هیډر ما کلیک کړلو او دا ځای کې زما سره ایډ نیو بټن دی. ایډ نیو باندې ما کلیک کړلو. دا ځای کې به زما سره یو اپشن به کولاو شي د الیمنټر یو خپل ډیشبورډ به کولاو شي زما سره. ها دا چې کوم دی دا تیار ټمپلیټس ما لګوي چې دا کله انسرټ وي نو تیار ټمپلیټ به سره انسرټ شي. دغه شانتې دا دی خو چونکې دې ته زه نه راځم زه ګورم چې ډیزاینینګ کېږي څنګه په الیمنټر باندې. دا زه کراس کړم. دا مې کراس کړلو. دا هغه زما سره ډیشبورډ دی. زما سره په دې ډیشبورډ کې زما سره په الیمنټر کې دا زما سره ویجټس دي. سایټ لوګو، سایټ ټایټل، پیج ټایټل، ورډپریس مینیو، دغه شانتې ډېر شي دي. کنټینر دی، ګریډ دی، بېتحاشه هیډینګ دی. هیډینګ لپاره موږ هیډینګ ورکوو. ایمیج دی لکه ایمیج اپلوډ کول. ټیکس ایډیټر په دې کې چې کله ټیکس ورکړي، کله ویډیو ورکړي یا کله بټن جوړي، دغه شانتې کله ګوګل میپ استعمالوي. صحیح ده. دا زما سره ویجټس دي. ها دا ځای کې زما سره چې کوم دا ځای کې ورکړی که دا ځای کې تاسو خیال وکړئ دا ځای کې لیکلی ډریګ ویجټ هیر. نو ډریګ ویجټ هیر لیکلی دی. دا ځای کې به زه داسې نه به یو ویجټ راخلم او دغه شانتې به یې ډراپ کوم. که داسې زه ډراپ کړم نو دا ځای کې به ماته به چې دلته کې ته خپل څه ټایټل ولیکه. نو دا ځای کې زما سره سایټ ټایټل دی. نو سایټ ټایټل تاسو وګورئ دا زما سره هغه سایټ ټایټل چې الریډي ورکړی دی په سیټینګ کې. نو چونکې دا زه اوس فلحال نیسم نو دا ما کراس کړلو. زه رااخلم دا ځای کې کنټینر یا ګریډ. ښه تاسو به اوس وایئ چې کنټینر څه ته وایي، ګریډ څه ته وایي. دا دوه یو ویجټس دی چې دا موږ د لی آوټ لپاره استعمالوو. تاسو دلته کې وګورئ لی آوټ دی دا زما سره. دا کنټینر دی. کنټینر بیسیکلی یو باکس دی. څنګه چې ما خبره وکړه چې یو باکس دی که نه دا به زه راواخلم او دا به زه دا ځای کې ډراپ یې کړم. دا ځای کې دا ما ډراپ کړلو. ښه کنټینر مې څنګه ډراپ کړو دلته کې زما سره اپشنز چینج شول زما سره. صحیح ده. په دې کې زما سره سټایل اپشن دی. زما سره ایډوانس اپشن دی. فلحال راځو لی آوټ ته. د کنټینر لی آوټ داسې کې لیکلی ایډیټ کنټینر. صحیح ده. دا کنټینر لی آوټ یې لیکلی داسې کې فلیکس باکس دی. فلیکس باکس پکار دی یا ګریډ پکار دی. که ګریډ وي نو زما سره دغه شانتې راځي. صحیح ده. او که زه چې نه فلیکس باکس دی نو فلیکس باکس دی. زما سره فلحال فلیکس باکس برابر دی. په ګریډ باندې به زه وروسته خبره وکړم چې ګریډ څه ته وایي، فلیکس باکس څه ته وایي. صحیح ده. ښه دا ځای کې لیکلی کنټینر وید. د دې مطلب وید چې کوم دی د دې څونه دی. د دې وید چې کوم دی ټول سکرین پورې اخلي که نه د دې نه ولې د دې پورې اخیستل پکار دي. صحیح ده. دا ځای کې زه کله ورکړم فل وید نو دی به زما سره د سکرین ټول وید به واخلي. دا ځای کې تاسو زه واخلم تاسو ګورئ دی
دا به کمیږي او سیوا کیږي کمیږي او سیوا کیږي نو دې ته موږ سوای ویډیو ته وایو نو چونکې دا زه 100 کومه نو فلحال زما سره 100 مطلب دا چې ټول سکرین 100% بشي راځي زما سره دا اپشن دي زما سره دي چې 100% دي زما سره د دې علاوه د دې هایټ هم دی دا شان د هایټ او غیر زو انکریز کولای شم او کومولای شم سیده دا زما سره دغه هایټ دی چې دا به فلحال 0 کومه دا اتوماتیک به زما سره هایټ اخلي د دې علاوه زما سره پرې کې آیټمز دی ډایرکشن دی جسټیفای کنټینټ دی او الاین آیټم دی ها دا د دې زور اعظم چې دا د دې څه مطلب دی سیده د دې علاوه زما سره سټایل دی په سټایل کې زه دې ورکوم چې زما سره د دې بیک گراوند کلر دی د دې بیک گراوند کلر زه سپوز ورکوم دا چې زما سره د بیک گراوند د چې د شولو کلاسیک باندې ما کلیک کړم دا کلر دی کلر چې ما کلیک کړو تاسو ګورئ د دې کلر چینج کیږي تاسو ښکاري د دې کلر زما سره چینج کیږي زم چې فلحال د دې کلر د قشنت صحیح ده او د دې نه علاوه زما سره د دې ایمیج هم بیک گراوند ایمیج هم اپلوډ کولای شم او د چل کوم د دې فلحال د هایټ چې کنه دا انکریز کوم چې تاسو ته پته ولګي هایټ د دې زما سره دونه شوله صحیح ده ها په سټایل تر لمه په سټایل کې زما سره د ایمیج دی ایمیج کې تاسو وګورئ فلحال زه ایمیج اپلوډ کول نه غواړم خو تاسو خپل لپاره د دې کې سلیکټ کې د بس تاسو د دې کې بیک گراوند ایمیج بس تاسو سره ښکار شي چونکې دا زه ریموو کوم نو بیک گراوند ایمیج زما په کار نه لري د دې نه علاوه زما سره ډېر شي اپشنز زما سره بورډر اپشن دی لکه مطلب د دې سایډ زما بورډر راشي صحیح ده او پلس دا پلس مې کله وو زما سره هغه ویجټس په دوباره راغلل دا چل کوم چې په دې کې زه اخلم او په دې کې ما لوګو واچوله صحیح ده دا هغه لوګو زما سره رااله صحیح ده د دې نه علاوه زه وایم چې دا پر بار بیک کلیک کوم یا دا و چې کله دا دی وو او دا دی وو نو دلته کې به زه راواخلم یو سرچ فارم به راواخلم سرچ فارم مې راواخیستلو دا یو سرچ بار غونډه کې دی صحیح ده دا مې سرچ بار راواخیستلو فلحال مې سرچ بار راوخیستلو د دې سایز دی د سایز فلحال لپاره دونه به پوره وي خلاص زه په دوباره بیا کلیک کوم او په دې کې د علاوه دا چې زه اخلم پیج ټایټل هم راغستی شم ورډپریس منیو هم راغستی شم هیډینګ هم راغستی شم خو زه په ورډپریس منیو راواخلم او دا به دې ځای کې پرېږدم دا ځای کې زما سره ډراپ شي دا زما سره دا ځای کې ورډپریس منیو زما سره راشي که تاسو ته خیال څنګه چې ما مخکې ورډپریس باندې منیو جوړه کړې وه هغه منیو زما سره دلته کې راغله صحیح ده ها چونکې دا ښکلی نه ښکاري دا داسې دی او زه وایم که نه چې دا ټول چې کوم دی دا هاریزنټل شي دا زما سره اوس ورټیکل دی یعنی مطلب یو بره دی بل لاندې دی بل لاندې زه وایم چې دا یو چې کوم دی دا لیفت ته شي دا یو سنټر ته شي او دا یو رایټ ته راشي دا به څنګه کېږي په دې باندې ما کلیک کړلو دا ځای کې زما سره لی آوټ آپشن دی چې کله دې ته تاسو ګورئ ښه د دې نه علاوه دا ځای کې زما سره دا ځای کې نیویګیټر یو آپشن دی نیویګیټر چې کله کولاږي نیویګیټر کې خلکو ته په اسانه پته لګي صحیح ده په دې نیویګیټر کې که تاسو وګورئ دا راواخله داسې دغه شانتې راواخلې داسې به پرېږدو صحیح ده دا زما سره کنټینر دی په دې کنټینر کې ما سایټ لوګو سرچ فارم دی او ورډپریس منیو ده فلحال زما سره دا دی صحیح ده که سایټ لوګو باندې کلیک کړئ سایټ لوګو سرچ فارم دی دا ورډپریس منیو ده فلحال زه کنټینر باندې مې کلیک کړو نو کنټینر زما سره راواخلو کنټینر کې زه ډایرکشن ورکوم آیټمز ډایرکشن ورکوم زه چې دا هاریزنټل شي څه شو ګوره اول ورټیکل ما څه کو هاریزنټل مې کو یا ریورس دی یا زما سره بیا کالم دی خو ریورس کالم دی صحیح ده یو دا کالم دی یو دا کالم دی په دوه کې فرق دی صحیح ده خو فلحال زما داسې پکار چې دویم چې دا شي رو شي هاریزنټل شي ښه اوس دا بره دی دا هم بره دی دا شی دا لاندې دی نو دی به سنټر ته راولو نو سنټر ته به څنګه راولو دلته کې جسټیفای کنټینټ لیکلی دی جسټیفای کنټینټ چې په دې کې دا لیکلی سټارټ دی دا د سنټر دی دا د اینډ دی او دا د سپیس بټوین ښه صحیح شولو د دې څه کار دی ګوره د دې مطلب دا دی که چې دا ټول هر څه به سټارټ ته راشي د دې کار دی دا به سنټر ته راشي او دا به اخر ته راشي او د دې علاوه دا به سپیس بټوین چونکې سپیس بټوین زما خوښ دی ښه دا اوس هم هغه شانتې لا بره دی که تاسو خیال یې نه زه چې دا د دې سنټر ته راشي یا د دې اخر ته راشي دا به څنګه راولو د دې ځای کې تاسو وګورئ الاین آیټمز دی الاین آیټمز باندې کړئ تاسو کلیک کې سټارټ دی دا ځای کې ورته سنټر دی دا ځای کې زما سره د اینډ دی دا ځای کې زما سره سټریچ اینډ دی تاسو وګورئ اینډ ته رالو سنټر دی سنټر ته رالو زما سنټر خوښ دی سنټر صحیح دی ټیک ده
دا مې کړلو پبلش چې کله ما ووایو نو داسې کې وایي ویر ډو یو وانټ ټو ډسپلی یور ټمپلیټ مطلب ته خپل ټمپلیټ په کوم ځای کې شو کول غواړې ښکاره کول غواړې داسې کې زه ورکوم ایډ کنډیشن په ایډ کنډیشن کې داسې کې دی انکلوډ مطلب د زه شاملوم په څه کې په انټایر سایټ کې په خپل ټول سایټ کې یا زه ته چې ارکایوز کې یا د زویم چې په سینګولر کې بیا داسې کې زما سره مختلف هغه اپشنز راځي خو زه چونکې زه فلحال وایم چې انټایر سایټ شو زما سره او د زما سره انکلوډ د زما سره انټایر سایټ چې نو انټایر سایټ او د ځای کې جو هم سیو اینډ کلوز او دا به زما سره پبلش شي او زما سره به د دې ویب سایټ د ته ګوره ته چونکې هغه شانتې دی ریفریش کوي نو دا به چینج شي واو زبردست زما سره چینج شولو بهترین دا زما سره هغه لوګو دا زما سره هغه سرچ دی زما سره هغه منیو ده زه چې د دې د هم د کلر وغیرہ چینج کوم دا به څنګه چینج کوم دا چې زه واپس ته راځم او دا چې کې څه خیال د چې ورډپریس منیو باندې ما زه کلیک کوم ورډپریس منیو کلیک شو دا ورډپریس منیو سلیکټ شو دا چې د ایډیټ ورډپریس منیو کې دا چې زه له اوټ ورټیکل سلیکټ کولای شم د بشي ورټیکل ګوره ته ورټیکل شو صحیح ده د او ډراپ ډاون هم کې دي شي لکه ډراپ ډاون چې کله به دې کلیک کوم دا به شو شي ډراپ ډاون چونکې زما ډراپ ډاون نه پکار زما هورزنټل پکار دی دا ډراپ ډاون اصلي کې موږ په موبایل کې جوړو د دې علاوه لیفټ سنټر دی چونکې دا لګ دا سب پر خپل په باسي ځکه چې د سایز بالکل فکس دی او د دې علاوه انډرلاین اورلاین فلل دا نن کوم نن څه مطلب ورو دا ځکه سیده شو او چې کله ما انډرلاین کوم چې کله هوور شي کنه پوینټر مطلب چې ماوس په کله کې دی چې ماوس په کله کې دی لږه کې د اساس نه ښکار شي دا دی چې کله ماوس په کې د اساس نه ښکار شي صحیح ده زما دا نه دی خو زه چې دا نن کوم بالکل نن کوم صحیح ده او د دې علاوه د دې کلر به څنګه چینج کوو چې دا هو چې کله زه په ماوس کې رم د کلر شي گرین شي د دې کلر شي گرین شي دا وګوره گرین دی دا به څنګه چینج کوو دا به موږ دلته کې په سټایل کې چینج کوو صحیح ده نو دا چې زما سره د سټایل دی سټایل د سره علامه راځي کې ټایپوګرافي ده په ټایپوګرافي کې زما سره د دې چې کوم دا ټیکسټ دی کنه د دې فونټ فیملی د دې هر څه چې کوم د موږ چینج کوو چې زه فلحال ته سپورټ وایم چې زه ولې یو ورکوم یو خپل غونډه کې ورکوم ګوره د دې شولو اجازه وته ما چې دا هم نه خپلې ساده غونډه کې ولا ګورم دا یو بخپلې قدم نه خپلې تاسو د خوخته ما خو نه خوخ زه خیر زه بوله فلحال چې دی کنه دلته کې به ولا دا یو دا خو ډېر فضول دی ډېر زیات فضول دی صحیح ده دا ساده غونډه کړی خلک دا یو صحیح دی ټیک ده دا ساده شولو ګورو دا اپډیټ چې کله مې اپډیټ والو دا ځکه نه روانه ده دته ګورو دا ریفریش دا به چینج شي ته ګورئ یعنی چینج شولو او لاندې هغه انډرلاین تیم لاړو ودل ها وته دې نه علاوه د دې کلر پاتې دی د دې کلر د ځکه ټیکس کلر دی د ټیکس کلر چې کوم دی د دې زوی مچ دا بالکل وایټ شولې یا ریډیش کلر نه خپلې د دې مچ کوم دی چې دا کلر وسنګي دا څنګه خپلې دا خپلې دا چونکې زما ډیزاینینګ مایند ډیر زیات خراب دی نو تاسو دا مایند کوئ صحیح ده د دې علاوه دا هور او نارمل دې باندې څه ډیفرنس دا ډېر ضروري شی دی هور دی او نارمل دی نارمل څه شی دی نارمل چې کوم تاسو دا ښکاري دی کله دا نارمل دی کنه چې ماوس په کله کېرم دا گرین شي ماوس په کله کېرم دا څه شي گرین شي دا څه هور نو ځکه هور روال او هور کې دا گرین دی نو زویم چې دا گرین نه د دې چونکې زویم چې دا شي بلیک ګول بلیک فون نه کوي لګ دشي دا فون کوي نه دام فون نه کوي سړیا دې ته براشه ما د ځکه ब्लू कलर बोलो ब्लू की बोल शांति ब्राइट ब्लू दा शांति सही देखा दा ब्राइट ब्लू सही दे फिलहाल दा पारा हाँ जो चिकल दा कलर चेंज को मंदा कि कल सोच कि दा कि तस्त हेक्साडेसिमल यो दा खई दा जरा वखन दा बजू कॉपी की इंदा तो बाहर से किदा इस्तेमाल जमा कल कॉपी को नो दा कि कजू तो हुए मकान छि देला जो पॉइंटर कलर हो तो चेंज कोला शमा खुद चूंकि एक्टिव له هم जो दा कलर ورکوما एक्टिव باندې دغه کلر رالو او دا دسی شروع او دا اپډیټ شروع
اکټیو او هور او نورمال او هور باندې تاسو پوه شئ خو اکټیو څه مطلب دی اکټیو مطلب دا دی چې کله زه په دې سي کلیک کوم دي چې کله سي کلیک ون سم ته اکټیو چې کله پرې د هغه ان اکټیو شو چې کله پرې دي سي کلیک ون سم او د خندماني ولديني د څه اکټیو وته وي خدا اوس ریفرش کنو اساس سره باقي کلرز چینج وشي یعنی اساس سره باقي کلر چینج شي که په اکټیو نه پو اکټیو زو کلر چینج کوم تاسو بس پته ولګي بالکل بلو شو اپډیټ او د ځکه ریفرش دته ګوره ها اوس پوه شو تاسو چونکې د دې مطلب دا دی چې کله زه په دې کلیک کوم کړم د دې کلر به چینج کیږي څنګه دې ته ګور د دې هوم کلر داسې دی او د دې کلر داسې دی یعنی مطلب دا دی چې زه کله په هوم پیج کې مکه نو هوم اکټیو دی زما سره نو ځکه زما سره د هوم کلر داسې دی چې کله زه په کنټیکټ اس باندې کلیک کوم زما سره وسته کنټیکټ اس کلر نه دقه شانتي بشي د دې مطلب داسې دی صحیح ده ها صحیح شو دا زموږ سره هغه نیو بار چې موږ ډیزاین کړو د دې بیک گراوند کلر چې موږ زمانه د وخت د ډول ډایرکټ چینج کولای شم دا څنګه چینج کولای شم ماره کنټینر له بیک گراوند کلر ورکړه دي لازم چې زما سره به سټایل په سټایل کې دا بیک گراوند کلر دی بیک گراوند کلر ول زور کوم چې کمپلیټلی بلو کمپلیټلی بلیک او دا اپډیټ کا او چې اپډیټ شي دا چې دا ریفرش کړه چې ریفرش و دی بیک گراوند کلر به بلیک شي صحیح ده نن د پاره دا پرو نن موږ نیو بار جوړ کړو ان شاء الله په نیو ویډیو کې موږ فوټر جوړو دغه دا ویډیو به ډیره ته وګديږي نو ملاوي په نیو ویډیو کې او ډیره مننه زما ویډیو ته لپاره السلام علیکم